بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام او وخت مو په خیر. تاسو په ژوندۍ بڼه د شمشاد تلویزیون څخه د روژه ماتي خبرونه ګورئ. د نن خبرونه پیلوو، خو د هر څه نه مخکې د قاري صاحب عبدالواسی په ښکلي غږ کې د قرآن عظیم الشان تلاوت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفر الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل
تعجل في يومين فلا إثم عليه صدق الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا رحيم. ډیر مننه کو په بل استودیو کې زموږ له همکار بقاری صاحب عبد الواسس خا چې د قران زمو شان تلاوت وکړ درنولیدونکو د شمشاد ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه د روژه ماتي خبرونه ګوري او د دې خبرونې موخه لکه څنګه چې تل مو ویلي د بې وزلو او مستحقو کورنیو سره مرسته ده. مننه کوم تر دې دمه له هغو بااحساس هیوادوالو څخه چې د افغانستان دننه دي او که بهر او د مستحقو بې وزلو کورنیو سره یې مرسته کړې ده. مطمئن به یو چې په دغه مبارکه میاشت کې د هر نیک عمل د هر عبادت ثواب څو برابره زیات دی. زه لرې چې مننه کوم د مجتمع سوپر النوید او د سوپر النوید له غوړیو څخه چې زموږ د خبرونه سپانسر دی. حشمت نورزی هم په استودیو کې دی او نن بیا هم د پخلی مسؤلیت لري. حشمت جان په خیر راغلی. تشکر. من به نوبه خود سلامای خود تقدیم میکنم. خدا کنه که جور و صدمن باشید و روز رمضان به خوبی و خوشحالی سپاری کرده باشید. تشکری خاص میکنیم از روغن سوپر النوید، وقت روغن بسیار خوب و شما هم میتونید که در خانه هایتان از این روغن استفاده داشته باشید. صحیح. طب خپل کار که شما جان چه روزمات وقت کم دی درنولیدونکو په دې خبرونه کې مهم یو مستحق او بیوزله کورنۍ سره خبري کړې دي پیژندلې مو ده او زموږ همکاران کور ته ورغلي ول. دې خبرونه کې راغلي دي تر څو شیبو وروسته به راشي زو په ګډه سره غلنډ ویډیو چې زموږ همکارانو چمتو کړې ده هغه ګورو تر هغه وروسته بیرته راګرځو. چان سې دې د التم سې کراچۍ ورکړې او ټایره کراچۍ ده. هغه زی منډې کې کار کی جوالګری کی او دا بل زوی مې التم منډې کې کار کوي کراچۍ لري. هغه مریض ده د اعصاب تکلیف لري مرګی لري کومه. او بل زوی مې دغه پودر وای لارم پودر وهل لارم اصل کاله مې ورسره تیر کزاره مې وچاو لاره بیا اندغه پودر مړ کا خو مړ سه اوس مې زمان دا اسی دی ساتي مې زړه کې زور نه دا پاته ورور ساتي مې زاره وچا هر چیز دل آدم بشه وقتا که غریب باشی چیز نمی داشته باشی سه خدای په دنیا اس کلم تا غوراز مې ده چی شای درته وایم ورو په دنیا باندې خدای را اس کلم دا غوراز مې ده ما خوراز نه دلدل په دنیا باندې غیر زاره چاو دي ما یارون درم که دران دا یک چیز بعد از بیرم مثلا دکتر شوم می چیز ورور نو خدای تم صبر کړي خدای تیرای نو کلام ساګه کته ماته را لګي ډوړی را لګي کله یو را لګي کله بل را لګي د خدای مهرباني د بیا روزه کې د هم ساګه نو نظر را باندې ستم بیا کله خپل یا بیا وایا کچالو یا چا یا ډوړی چا ته وایم راسه تو کال نه وکالیا غوندی مور پلانیدا سکالیا غوستی دی پلانیدا شایخسته پلانیدا کار کړه وچل کوي خو پلانه خو مور لري شکر پلان لري پیسې لري مګر نه لار نو چی شه درته وکم پلان نه لري ما پلان دم سزون دا خو پودری و هغه هم د کمره غوندی اینا زو خو مې دی ول دا غلطه و دی پلان
خاطر به پیسگی تاداوی از او رو نکردیم. من یعنی رو مریضگی از تاداوی شکردم زیاد جور نشد. از این رو دگهش پیش داکتر نبردیم. یعنی این بچه هم که تاداوی شد جور شد و نمو بنامه چه. روژه په مبارک میاشت کې او هر روژه لرونکي ته د روژه ماتي برابرول ډیر زیات ثواب لري او هغه هم په داسې حالت کې چې زموږ په هیواد کې ډیری هیوادوال مو د لوږې سره لاس او ګریوان دي او د روژه ماتې لپاره څه نه لري. راځئ چې خپل مسؤلیت وګڼو او وپیژنو او د مستحقو او بېوزلو کورنیو سره مرسته وکړو. ډیر قدرمن او درون میلمه د ولسي جرګې غړی او د دینی او فرهنګي کمیسیون مشر ښاغلی امیرګل شاهین راسره په سټوډیو کې دی او همدارز غویډیو مې چې ولیدله کوم اړمنه او مستحقه مور چې ده هغه هم په سټوډیو کې راسره ده. وکیل صاحب ستړی مه شئ، پخیر راغلی. مننه، پخیر اوسیږي. کور مادن مرجان سر کې تاسو خاورو چې کورنۍ کې څو کس یاست یا ژوند څنګه تیریږي؟ کورنۍ کې 15 نفر یو. اولادونه مې دي، څو کسان دي، څو کار کوي، د کورنۍ نفقه څو پیدا کوي؟ ما یو زوی د پوډر وایي، چنارګل ته معلومات شته. یو زوی مې د اعصابو تکلیف لري، هغه معامله پرې راغلی و راسره اوس مې کور کې مریض و پروت و. د کورنۍ مسؤلیت څوک لري؟ څوک؟ کور کار څوک کوي چې کور خواړه برابر کړي د کور ژوند مو شي؟ دا زوی مې دا هغه هم په تی باندې دانه ده چې شاید زیر پیر ده، ورځ په ورځ خرابیږي. یو ټایره کراچۍ لري، کراچۍ چلوي. هغه هم اوس قرنطین دی، کراچۍ هم کار نه لري. کراچۍ هم هلته ولاړه ده. وکیل صاحب، تاسو خاورو دغسې یو اساس وخت کې چې هم روژه ده، هم قرنطین دی، هم هیوادوال مو ډېری بېکار او بېروزګاره دي، مسؤلیت چا ته ګرځي چې حداقل دغو اړمنو کورنیو سره مرسته وکړي؟ اول خو مننه کوم تاسو نه چې موږ مو همداسې یو مجلس ته راوبللو چې دا د موږ له ډېر وخت نه ارمان و او دغه لړۍ موږ له ډېر وړکیتوب نه شروع کړې ده چې خدای دې موږ ته هغه امکانات راکړي چې همداسې اړمنو کورنیو سره موږ مرسته وکړو. د تر څنګه د مونږ یو خیریه بنیاد ده چې کله زرمن صاحب ټلیفون راته وکړ نو ما ویل چې زایم په بګرام کې وم چې په دواړو سترګو درځم. نو د مونږ د ټولو هغه ملي تجارانو هغه څوک چې امکانات لري دغه دا مسؤلیت ده چې داسې غریب کورنۍ لاسنیوي وکړي او داسې کورنۍ چې اوس لکه څنګه چې مور ویلې دی و سره موږ مرسته وکړو. نو د ما په هغه تجارانو او هغه شتمنو دوستانو باندې دا غږ ده چې د موږ تاسو ټولو مسؤلیت ده چې داسې د کورنۍ لاسنیوی وکړو. ډیره مننه کوم. مخ لیدن چې وخت نور هم محدود شي، نور خبرې به هم کوو. وکیل صاحب، درنو لیدونکو، د نجیب الله په نوم یو هیوادوان به چې په جاپان کې اوسیږي د روژې د مبارک میاشتې لومړۍ نه راپدې خوا تر پایه پورې ویلي چې د خپل وس توانه پورې او دا مهمه ده چې فقط صداقت اوسي. 3000 افغانۍ همداراز د صنعتي پارکونو څخه حاجي صاحب چې وینه وختل نوم یې واخیستل شي، 5000 افغانۍ چې په تېرو خپرونو کې هم مرسته کړې وه له اړمنو کورنۍ سره، او همداراز هغه څه چې وکیل صاحب په نظر کې نیولی دي ټول به ځای مرجان ته اوس پاتې. نه مرجان.
ډیره مننه کوم مورجان ته کړی چې مایک ته واخلې روژه ماته تل تل برابر کړی دا همکاران با ډاکټر سره مایک ته ډیره بشي تر څو به وکیل صاحب سره قصې کوم جرمال سره مورجان براشي او ډاکټر سره مایک ته ډیره بشي چې یو سی پیغام تر ولرو زبا وکیل صاحب سره خبرې وکم وکیل صاحب په ټوله کې دغه د قرنټین شپې او ورځې دی او دلته موږ ورځ سره بلې هر ونی قرنټین لا هم پسې وګدیږي او هیوادوالم په دغه حالت کې د ولسی جرګې له ادرس څومره حکومتي مسولین ته ویل شوی دی چې په دغه برخه کې بل څه په کابل کې په نور ولایتونو کې هغه مرسته چې کېږي هغه حقدار ته ورسیږي دا خو د الحمدلله په دې دوره کې زیاتره په ولسی جرګه کې هغه وکیل صاحبان دي چې ملي تجاران دي او شتمن خلک دي دوی ټول خپل هغه مرسته په ټولو ولایتونو کې تاسو ګورئ چې شروع کړي دي او عملاً روان دي په 13 ونی کې چې لروزینه مخ کې په زرګونو کورنۍ باندې منګ خپل مرستې وی شلام داسې هر وکیل چې خپل امکانات لري هم داسې په ملي تجارانو باندې غک کوي چې دا یو د حکومت وظیفه نه د منګ ګوري چې وس ډیر په یو بد حالات کې قرار لرو نو باید ټول لاس په لاسو او په دغه څوک چې ضرورت لري او د مرستو ته باید غوته مره ډیره مننه کوم وکیل صاحب درنولدونکو زو لنډه د ملرو بهتره ګرځو خرغلاس روژمات خبرونه له شمشاد ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري ځکه چې فرصت ډیر زیات محدود ده او ډاکټر صاحب محمد سټوډیو تر وغوښته چې روژمات یو کبر سلغنه بسې پیغام تر وخت ډاکټر صاحب خیر اغلی مهرباني زه هم په خپل وار سره ستاسو ته سپتاسو ته تاسو ګران مېلمته او ټول لیدونکو ته خرغلاس ژوندۍ سره کار صاحب موږ تاسو پیغام برس اخلو وکیل صاحب بیا هم د پیغام په توګه څه اخلو وکیل صاحب دغه حالتونه کې او زموږ د ولسی جرګې استاد څومره مسولیت لري ځکه چې خلکو په سخت شرایط کې ولاړ دي رائے ورکړي په جنجالونو کې او د وکیل صاحبان موږ نمونه اورو چې حتی موکلین خپل نه ګوري حتی ټلیفون نه ځوابي مسولیت دی وکیل څه دی بیا دغه حالت کې چې باید مرسته ورودانګي د خپل موکلینو تا خو ټول ته معلومه ده چې اوس باید هغه وکیل صاحبان چې په واقعي توګه باندې دلته هغه دوستانو چې هغه باندې اعتماد کړی دی خپل موکلینو ترڅنګ ووسیږي نو دغه وخت ده چې اوس موږ د خپل موکلینو ترڅنګ ووسیږو نو ټول وکیل صاحبانو باندې موږ دا غږ ده چې د موکلینو د ټول افغانستان د هغه بیچاره ولس ته لاسنیوي وکړي او دغه لاسونیس سي تاسو وکیل صاحب څنګه موږ ترغه زي معلومات لرو چې موږ حاځ کړی خبرونه تمره غوړه همیشه مله بای کولې چې رسنۍ طلب رسنۍ د خلکو اساس توپ کوي نو تاسو فضل خدای خیا سي دي کې ورس کې وسو په قرنټین مو د نور وختو کې څومره موکلین مو ګوري ټلیفون ته خپل ځواب ورکوي ګوري ز په زرګونو موکلین دا ټولو موکلینو ته معلومات شته دا چې یو مې دوی سره وعده کړی و چې خپل ټلیفون مې سکرټارانو ته نور کوم دوی په خدمت کې ده همیشه وخت د دوی ستونزو ته رسیدګي کوم په هر شرایط کې چې په هر ځای کې چې خپل ورزمه دوی سره ګورمه د دوی مشکلات ګورمه لنږدې نه لاغه دولتي مرجی چې دی غوی ته چې تر غوی پورې مربوطي غوی ته رسومه چې ما پورې مربوطي زی خپل ورته حل کوم دا د منګه اوس مسولیت ده نو اوس غوار دی منګه ده نو د دوی وار اوس خلاصو نه موږ شاید موږ دته د وکیل صاحب بیره مننه کوم دا چې پیغام ډیر مصروف ایم یا سي روزي مبارک میا شم دا بیا هم راغله او مننه د غمرس حکومت نو کړو تیر کيم تاسو غمرس تاسو بنسټ کړی وخت موږ درس مننه کو د نورو کورونیو پاساج توپ چل تر غلی دی بیا هم تاسو مرسته ورته رسیدلی کور مدن وکیل صاحب او ډاکټر صاحب تاسو خیر مهرباني روژه ماته میسته وخت محدود دی به ډاکټر صاحب نو مهرباني درنولدونکو د روژمات خبرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد ټلویزیون څخه ګورئ فقط څو شیبې د ماښام تر اذانه پورې پاتې دي وکیل صاحب امیرګل شاهین د ولسی جرګې غړی و مننه کوم چې دغه مور سره چې راغلی و خبرونه کې مرسته وکړه د ډاکټر صاحب عبدالحق قزاده روغتیایي پیغام به تر اذان او روژمات وروسته واخلو همداراز ډیر قدرمن او درون دین عالم موږ راغلی دی چې په خولي غږ کې به بیا هم یو نعت شریف متاسف په وروستۍ شیبو کې د خبرونې براندې کړي نو زه هیله مندم چې تاسو خبرونه تر پای پورې وګورئ او راځئ چې بیا هڅه وکړو چې بې وزل او مستحقو کسانو سره دغه فرصت چې خدای جل شانه کړی دغه مبارکه میاشت کې مرسته او کومک وکړو او دغه کورنۍ ته رسیدګي وکړو ځو د توبرا او د مقام اذان دی او له هغه وروسته به خبرونه دوام لري الله اکبر الله اکبر الله اكبر الله اكبر
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرافعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك مننه کو د قاری صاحب عبدالواسیس خا وکیل صاحب خطا سو دوستان سره ډوړي خوړی ډاکټر صاحب روزه ماته کما ته بلار سوال ته په یو سی پیغام بوله راشم جان ته کده شي دلته وکیل صاحب دوستان ته ډوړي وړاندې کړی ډاکټر صاحب مشخصا په دې خبرې کو چې د روژې په باره کې میاشت کې ځینې کسان دي چې روژه ماتی هم یو خو دا خو د اسلام مبارک دین دی چې آزان د واورې ته باید روژه ماتی او کټال ورکړي دا خپله سمکارنۍ د ګناه ده یعنی په روژه ماتی کې باید عجله وسي او په پیشلمي کې باید تاخیر وشي اما ځینې کسان دي چې ډېر خواړه خوري چې یو ځل کېنسل او افراطي ډول باندې خواړه ډېر خوري بیا سره شپې بیا ناوخته شپې او پیشلمي کې هم ډېر ثقیله خواړه او ځینې کسان دي چې برعکس څه نه خوري یعنی ډېر کم ډوډۍ خوري دواړه حالتونو کې طبي ګټې او تاوننه داسې ده چې ډیر خوراک کول د روژې مبارک میاشت کې دوه اضرار لري یو هغه اضرار دی چې سړی جسم یا بدن ته متوجه کیږي یو هغه اضرار دی چې د انسان روحانیت او عبادت چې د مختلفي نو اول چې هغه اضرار چې هغه د انسان جسم پیدا کوي اول دا دی چې ډیر زیات خوراک کول دا په خپل اولین قدم کې د ګیډې درد پیدا کوي او ورسره دي چې ګیډې درد پیدا کوي اسهالات پیدا کوي او د میډې د تیزاب د زیاتېدو او د میډې د تکالیفو د منځ تر اتک سبب کیږي نو له همدې کبله چې هغه خلک چې د روژې مبارک میاشت کې ډیر زیات خوراک کوي او بیا د زیات خوراک سره سره غوړین خوراک کوي نو دی وی خو زیات خوراک او د بل خو غوړین خوراک دا په میده کې د زیات وخت لپاره پیدا پاتې کیږي او زر د میده څخه دا نه خارجيږي او کله چې د میده کې د زیات وخت لپاره دا خوړه پاتې شو نو په میده کې چې د هایدروکلوریک اسید یا د میده تیزاب په زیات مقدار باندې افرازيږي چې دغه زیات مقدار باندې د تیزاب افرازیدل دا په خپل په میده کې د میده د زخم د ایجاد سبب کیږي او نه تنها چې د زخم د ایجاد سبب کیږي کچیر یو کس د زمیدی تکلیف لري بلکې د دې څخه د پرمختللي شکل باندې د نور اختلالاتو سبب کیږي چې کې دیشي د میده د سوري کېدو سبب شي کې دیشي د میده د
خونریزی سبب شي نو په اول قدم کې په میده باندې ډیر زیات منفي اثرات لري سره دي ډیر زیات خوراک او غوړین خوراک چې کوم دی دا موږ دروجې مبارک میاش کې او بل خصوص دروجمات په وخت کې موږ کوو نو دا په خپل د سوی هضمي سبب کیږي او په کولمو کې د نفخ او باد سبب کیږي چې دغه نفخ او باد به دا ډیر ناراحت کون کړي او کله کله د انسان د غوړین مواد او یا زیات خوراک د انسان د فشار د لوړوالي سبب هم کیږي شي چې به په خپل وار سره د قلبي امراض او د منستراتک او د فشار د لوړیدو چې حتی کله کله دروجی په میاش کې اکثرا خلک او یا د روجی خوروسته چې کله نوې اختر راشي چې زیات خوراک وکي نو د سختي مغزي سبب کیږي که دوهم جسته موږ د عبادتو ته راشو چې عبادت او روحانيت هم چې دی هغه مختلفي هغه داسې چې کله موږ ډیر زیات خوراک وکړو نو ګوري اکثرا کورنۍ کې داسې چې خوراک ډیر زیات کی نو بیا د سترخان سره خوا کې کوم توشک چې پروت دی وي بالغ را تکید چې ډیر زیات خوراک میکړه بيخي د خوځیدو نه بيخي د خوځیدو نه دا نه په دې معنی ده چې دلته زیات خوراک وشي انسان کسل کیږي ضعیفي احساس کوي او بالکل بې حاله کیږي نو په دغه وخت کې دي کې دا توان موجود نه چې هغه خپل مونږ په صحیح ډول سر باندې هغه ادا کی نو چې کله مونږ ادا نه شو نو دغه روحانيت طرف ته دي ته اختلال شو عبادت او اختلال شو او عبادت کول انسان ته په دننه په داخل کې سکون وربخي او دغه سکون په خپل روان آرامي او کله چې روان آرام شو روحانيت آرام شو انسان دننه طرف نه د زړه خوش خوشحالي احساس کوي او چې کله دننه د زړه خوشحالي احساس شو دا نو په دې معنی ده چې زمنګ په دننه جسم کې هغه کوم میټابولیزم یا هغه تعمیري پروسی چې دی هغه په نورمال ډول سره صورت نیسي او دغه نورمال ډول سره چې کله صورت نیولو نو دفاعي سیستم تقویه کیږي او که څوک ډوډۍ نخوري ډیر ځین کسان دی بخي ډوډۍ نخوري دا مشکل پیدا کولی شي لاندې توې راکړي درو جماعت په وخت کې ضروري خوراک اول ډیر مهمه ده چې موږ په شروع کې چې کوم خوراک کوو میده باید چې 15 یا 14 ساعت لپاره تخلي میده باید آماده شي په شروع کې مونږه اول شروع کې چې د یو خرما وخورو او ورپسې سوپ چې دغه میده آماده شي د سپکتی او وروسته دغه څخه چې مونږ شي به نور خوراک وکړو خو ډیر زیات خوراک نه په متوسط اندازه اما کچيري یو کس بيخي خوراک نه کوي او یا ډیر کم خوراک کوي کم خوراک هم د صحت لپاره چې د نقص کوي نو هر یو شي کې په اسلام کې دا ویل کیږي چې په هر یو شي کې به د اوسط نه کار اخري نه بر زیاتې کې نه به کمواله کې کچيري مونږ کمواله وکړو او خوراک نکړو نو دا په دې معنی چې بیا په میده کې د هایدروکلوریک اسید زیاتوالی منځرازي او د میده د تکالیف او د منځراتک سبب کیږي او همدارنګه زمونږ وجود چې د 14 د 15 ساعت لپاره میده خالی ده نو په داخل د وجود کې کوم مواد ذخیره شي او انرژي هغه په مصرف رسیدره اوس وجود ضرورت لري چې وټامینونه ګلوکوز سیلینیم پوتاشیم ټراس ایلیمنټونه کاربوهایډریټ پروټین ته ضرورت لري چې دا باید برته واخلي نو چې کله موږ نه اخلو بیا د موږ په وجود کې د نن په میټابولیزم باندې تعمیرو پروسو باندې منفي اغیزه کوي او زمونږ جسم چې کوم دی هغه په هغه شکل سره چې لازم ده هغه رشد او نمو او همدارنګ زمونږ په داخل د وجود کې کوم کیمیاوي پروسې چې دي هغه په صحیح شکل سره صورت نه نیسي بل عکس انسان په وجود باندې چې منفي اغیزه کوي او د انسان صحت خرابوي طرف ته ډیر مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو پر روډي خو درنولدن کو دماغلو تر دمه ورس درون مسلې صبر غل دی او په خولي غا کې باندې نات شریف متاسف وړاندې کړی وسم دمه پاک نبی اخر زمان ته می سلام دی دغه دوست درب منان تا می سلام دی چاد مخ چې دنیا الله پیدا کړه محمد نبی سلطان ته می سلام دی د هر چاش تقبلی او خانادانونا د نبی په خاندان ته می سلام دی صحابه ملګرو ټول معیار د حق دی د صدیق عمر عثمان ته می سلام دی د نبی د کاکا زوی دی زومی هم دی شیر علی شیر یزدان ته می سلام دی د نبی بیبیان ټولی قدردانی
د بی بی عائشی شان تمی سلام دے فاطمہ زینب کلثوم کرقی یدا د نبی د کور دالان تمی سلام دے کد بدر ک انسوار ک مہاجر دی ہر یو ستوری د آسمان تمی سلام دے کد بدر ک انسوار کد احد دی ہر یو ستوری د اصحاب تمی سلام دے پورا لزر اصحاب کی دفن دی دبقی خو قبرستان تمی سلام دے امامان د مذہب نو ٹول منمزا پتقوا علم نعمان تمی سلام دے آئے ماں د مذاہب زمن پتقوا علم عرفان تمی سلام دے پتقوا علم نعمان تمی سلام دے چد شا ولی ولاپ دعا رندی دیوبندی عالم دی شانتا می سلام دے چد شا ولی ولاپ دعا رندی دیوبندی عالم دی شانت می سلام دے داد خدای لوری نازل شوی نا آشنا وایرس دادی کرونا وایرس دادی کرونا دادی کرونا وایرس دادی کرونا داد رب عذاب گورا نوئی انقلاب گورا ہر سوک تشویش کی دی جوان خراب تراب گورا داد رب عذاب گورا نوئی انقلاب گورا ہر سوک تشویش کی دی جوان خراب تراب گورا دا پہا کی قد کی دے دخل کو دا گناہ ویراس دادی کرونا ویراس دادی کرونا چوک چی فحاشی کوی خدای نا سرکشی کوی رب داسی ونیسی چوک چی بدماشی کوی دا پستر گنخ کاری ساری دی دا وبا ویراس دادی کرونا ویراس دادی کرونا ٹول بھائی وحدت ساتو مینا محبت ساتو داد ایمان برخدا پاک با نظافت ساتو دا پزا لازم کلی در ترا با نشیدا ویراس دادا کرونا ویراس دادا کرونا ډیر مننه کوم په بل استودیو کې مولوی صاحب څخه درنو لیدونکو د روژه ماتی د خبرونې وروستۍ شیبې دي د مجتمع سوپرالنوید د سوپرالنوید غوړۍ څخه مننه کوو همداراز قدرمنو هیوادوالو څخه چې له بېوزلو او مستحقو کورنۍ سره یې مرسته کړې او یا هم راتلونکي مرسته کوي تر سبا پورې چې بیا هم ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږو تاسو په لوی او ځواکمن څکن تلاس پورو پاک الله مو مل روژه او عبادت مو قبول له لیدلو مو مننه.